بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کې مونږه مایکروسافت ورډ کې انزر ټاپ کې تقریبا په فیلډ کې په فارمولو باندې خبرې کړې وې. جمع، ضرب، تفریق، تقسیم، میکس، مین، کاونټ، سم، دې باندې خبرې مونږه کړې وې. فیصدي څنګه معلومو؟ دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د بلډنګ بلاکس اورګنایزر یادیږي. که ستاسو په یاد وي مونږه په اټوټیکس کې ځان دپاره یو اټوټیکس جوړ کړ چې کله به مې اسلام لیکله لیکل به راتلله. په همدې شکل که چیرې زه راشم دلته ځان ته یو کور جوړ کړم، ګوره کور به مې جوړ کړو. دا ټول شیان چې دلته سب کېږي په دیزی کې، دیزی کې که چیرې ته غواړې هغه ډیلیټ کړي دیزی نه یو یو دانه ته ډیلیټ کولی شي. مثال په طور باندې زه راغلم، ځان ته مې یو کور پیج جوړ کړ. څنګه کور پیج مې جوړ کړ؟ انزر ته راغلم، شیپ مې واخیستو، دلته مې داسې یو ډیزاین خوښ کړو، دا ډیزاین مې خوښ کړو، دا مې داسې رسم کړو، دا ډیزاین دلته راوستو، صفحه مې وړه کړه، د دې مې یو کاپي وویستله. کاپي څنګه وویستل کېږي؟ کنټرول، تاسو ته مې ویلو کنټرول به ونیسي، کاپي وباسي. دا مې دلته راوستو، دلته راغلم، دا مې روټیټ کړو، هورزنټل، ورټیکل، سره هم دا روټیټ کړي مسلمه په دغه شکل دا روټیټ کړو. دې ځین نور هم زه روټیټ کوم، داسې مې دا روټیټ کړو، او دا مې راوړ تقریبا دیس ته صحیح نه دی روټیټ شوی. دا به صحیح زه وایم، مثال په طور همدومره صحیح ده. اوس دا ته غواړې ځان سره په حیث ته یو کور پیج ځان سره سب کړي چې آینده کې دې نه ته استفاده کړې. نو دې دپاره زه څه کوم؟ دا مې چې جوړ کړو، سلیکټ کوم، دا کنټرول اے سلیکټ مې کړ، داسې راتلم به انزر ټاپ ته کور ته. ګور دلته یو کمانډ یې په نوم د سیف سلیکشن ټو کور پیج ګیلری، په دې چیرې کلک کړو. د چا په نوم باندې سب کې؟ مای کور پیج، مای کور پیج په نام باندې. ګور دا کوم ځای کې سیف کېږي؟ سیف ان بلډنګ بلاکس. اوکے مې کلک. په همدې شکل باندې زه راغلم، لیکل مې وکړو. زه ورته وایم چې کله زه اسلام لیکم ما ته د دومره لیکل راځي. دا مې سلیکټ کړو، راغلم انزر ته. دیزی کې که ستاسو په یاد وي مونږ سره اټوټیکس و، دا مې اټوټیکس کې سیف کړو په نوم د څه شي؟ په نوم د اسلام. سیف مې کړو. اوس چې زه کله صفحې سایز هغه کوم، ولیکم اسلام، انټر کلک کړم، دوه صفحې لیکل ماته راوړي. یوه خبره، که چیرې زه راشم دلته کور پیج کې، تاسو وګورئ هغه کوم کور چې ما جوړ کړی هلته پروت دی، چې په کوم ځای کې پروت دی، دا دی ګوره مای کور پیج په نام باندې. که دا تاسو وغواړئ ډیلیټ کړئ، ختم کړئ دی ځینې، یو خو داسې هم کېږي چې رایټ کلک کړئ دی باندې، ګوره اورګنایز ان ډیلیټ دی ځینې هم کېږي. راغلم دی ځده اټوټیکس ته راشه، ګوره دا دی کنه اسلام، رایټ کلک کړه، اورګنایز ان ډیلیټ. خو اصلي ځای دلته دی، دلته چې راغلی بلډنګ بلاکس اورګنایزر، په دې کلک کړه. چې په دې هم کلک وکړو، ګوره هغه اسلام دلته شته که نشته؟ دی آی په نوم باندې بل چا یو بل شی جوړ کړی دی. مای کور پیج په نامه باندې هغه وکنه، هغه دلته دی. ورته دام ډیلیټ کوم، که انزرټ کیا انزرټ کولی هم شي، که ایډیټ تغیرات پکې راوړي تغیرات هم لوستی شي. نو دې ځای کې هغه ټول کسټم او بلټن بلډنګ بلاکس چې په دې کمپیوټر کې جوړ دی هغه تاسو ته راوړي. کوم ډیزاینونه چې تاسو جوړ کړی هغلته پراته وي، ختمه ختمولی شي دلته. اوس دلته وګورئ مونږ سره دا ډیزاین دی که نه دی؟ آسٹن په نامه باندې یو ډیزاین دی کور پیج کې. دا که وغواړې ته ډیلیټ کې یا مکمل معلومات یې وګورې، دلته راشه کور پیج ته راشه. دا کور پیج دی که نه؟ کور پیج کې په نوم د آسٹن دغه دی که نه دی؟ هماغه ډیزاین انزرټ کې تغیرات پکې راوړې یا ډیلیټ کې؟ ستا خپله خوښه ده. دا ډیلیټ شو، اوس راشه دلته وګوره آسٹن په نامه باندې شته نشته، ختم شو. دا بلډنګ بلاک اورګنایزر دې دپاره استعمالیږي. دې نه لاندې مونږ سره ورډ آرټ دی. دا مونږه دلته په هوم ټاپ کې ویلو ورډ آرټ. دا اوس وګوره ښایسته ښایسته آرټونه دي، کوم ډیزاین ستاسو په کار دي ځینې دا اغستی شي. دې نه لاندې ډراپ کیپ هم پرون ورځ ویلې، که یو حرف چیرې په درې جملې کې، درې لاین کې، سلور لاین کې تکراروي. سیګنیچر دی، سیګنیچر مونږه لوستی وو مخکې، یو ډاکومنټ دی دونه لیکل لیکړي. دې سره لاندې غواړې خپل د امضا ځای جوړ کړي چې امضا پې وږي که نه؟ دلته راځه دیسته چې راغلی ورته آرټ سیګنیچر صحیح شو چې په دې کلک وکړو. خدا د آنلاین سرویس د جملو څخه دی، د مایکروسافت د آنلاین سرویس د جملو څخه. دې دپاره باید تا ته هغه مشخص یو ډیوایس ته هغه استعمالیږي هغه د سره اوسي، صحیح شوه؟
ډیجیټل سیګنیچر په خاطر باندې چې دا سیستم موږ سره نشته دی. بعضې کسانې ګورې که پام کړی ساین پټ غوندې تذکیرو تذکیرې چې اخلي امضا دپاره چې هغه کوي هغه ته ساین پټ وایي، نو دا دې دپاره استعمالېږي چې دا سیستم خو موږ سره نشته دی. خو بیا هم که چیرې ته غواړې چې یو سیګنیچر لاین دلته آرټ کې د قضې کې راځه په دې کلک کړه، په دې چیرې کلک کړه تا ته وایي ستاسو نوم چی شی دی. زه تم زما نوم دی محمد اسلام. ټایټل د څه شی دی؟ وظیفه د څه ده؟ تم چی هیډ آف آی ټی. ایمیل د څه شی دی؟ تم چی آی ټی ایٹ آرٹ میتھو لکھو انٹر کانٹینینٹل کابل ڈاٹ کام. صحیح شوا، فقط اوکے کلک کے گور ستاسو سگنیچر لائن دلتا آرٹ شو. نو دا ڈاکومنٹ چھ تو اس محمد اسلام تو لے گئے نو آغا پوئی گی چھ پا کم زکی دا امزا ہوئی گی دا امزا زائی دا پار دا لائن جوڑ کر دا سگنیچر لائن دا دی دا پار استعمالی گی. صحیح شوا، زمانگو ستاسو خوی سیستم جدا دے مکتوب مکتوب داری چھ دا آغا کنا مشخص ځای دی او هغه سیستم دا هغه دپاره چې کله ته مثلا انګلیش کې کوم ډاکومنټس لیکي هغه دپاره غواړې یو سیګنیچر لاین اټ کې نو دلته به راشي دی باندې بکلک کي وو مشکل نشته. دری پښتو هر څه خو دا پښتو کې څوک داسې نه استعمالوي. دې نه لاندې موږ سره ډیټ اینڈ ټایم دی، یو ډاکومنټ ولیکو غواړې دې سره تاریخ هم پرنټ شي چې تا ته معلومات شي دا ما په کوم تاریخ په کوم ساعت پرنټ کړو. ډیټ اینڈ ټایم باندې کلک وکړه راشه کوم فارمیټ خوښ دی دا فارمیٹ مخ وخت دی اوکے کلک کما کا فارمیٹ ڈیٹن ٹائم تاستا راضی فارمیٹوں میں بدلا ولش مثلاً اس ہی سبھی دے ہجری تاریخ رہتا وڑا گورے ہجری تاریخ ہونا مشتری پکی ز چکل گورا مثلاً جورجین تاریخ میں واغ استو زل تراز میں گورا ڈیفالٹ دا کا فارمیٹ دے کنا ڈیفالٹ ڈیٹ فارمیٹ دا دے کچھ رزدا بدل کما مثلاً دام واغ استو دام واغ استو اغاڑ دا ہمیشہ دائمی استعمال شی سیٹ از ڈیفالٹ بن کلک کبیا بدا چکل تر ڈیٹ انزرٹ کے اٹومیٹک پدی بکلک شوی دین لان دی بل تے بل اپشن ہم پنم دو اپ ڈیٹ اٹومیٹک کلک کچیر تا سو پدی بان کلک کڑے اسی او تاریخ اپ ڈیٹ کیل تیرا وڑے و سو بجی دی مثلا یوشتم تاریخ لکنا دا فائل تا سو سبا تا پرنٹ کوی اٹومیٹکل دی تاریخ ہم چینج کی دلتا دو یشتم رازی زکر تم گویل شی اپ ڈیٹ اٹومیٹکلی اٹومیٹکلی خپل ڈیٹ ٹائم سے شی اپ ڈیٹ شی. اور پسی دین لان دی من سرا ابجیکٹ دی ابجیکٹ سو شان دپاره موږ استعمالو. یو کچیر ته غواړې د ورډ فایل کې ورډ فایل کې تسو کې یو د ایکسل فایل راوړې پینټ فایل راوړې صحیح ده دې لپاره موږ دا استعمالو. څنګه کیږي را بشي دلته ابجیکټ ابجیکټ ته چراغلی ساده لیکل راوړې ټیکسټ فرام فایل کنه ابجیکټ ته غواړې چې مثلا زه یو ابجیکټ بل پروګرام نه یو شی راوړم یو شی جوړوم په دې کلک چې په دې کلک کوم پروګرام نه شی راوستل غواړې اڈابی اکروباٹ ڈاکومنٹ سکھا پینٹ پروگرام سکھا فوٹوشاپ سکھا ایکسل سکھا کم پروگرام نے چیشے روڑے ضرورت ہم چی ایکسل ورک شیٹ خلاص ہو ماں کہ اسے جوڑا ماں آواغ دل تروڑا ماں کتب چما سر تیار جوڑ رہی کریٹ فرام فائل تو بلاٹ سے براؤز تو بلاٹ سے فائل ستا سے کم جی کرے ضرورت ہم تو مثال پتہ ڈسک ٹاپ کرے کم جی کرے فائل انتخاب کا اوپن کلک کا فائل با دل ترش ضرورت ہم چی نظی خپل جوڑا ماں خا کریٹ نیو وہ ایکسل فائل جوڑا ہے اوکے بن کلک کا اوکے چیز کلک کا ایکسل پروگرام کلاسی دار ایکسل پروگرام راغ ہے ایکسل پروگرام کی چی شی لکھل غواڑے سر تو لکھم چی اسٹوڈنٹ لکھم چی ایمپلائی ای ایم پی آئی ڈی ایمپلائی آئی ڈی ایمپلائی نیم بیا غن رستہ پوسٹ داغن رستہ سیلری اغن رستہ لکھم ایڈوانس اور داغن رستہ لکھم بیلنس دام لکھ ماں سر پنجو نفر کار مندان دی ادارہ کی کار کی دیو نم حضرت ولی دی بل نم خان دی بل اسلام دی بل ولی دی بل احمد دی دا ټول چې دی ډاکټران دی د مثال په توګه د دروغ ډاکټران دی د 0 روپے معاش دی 2000 3000 3000 او 5000 دی چې دی اډوانس نه دی اغستې دی سل روپے اډوانس اغستې دی 500 روپے دفتر نه پیښې کی پیسې اغستې 0 روپے اغستې او د 200 روپے باقی څومره شو څومره باقی پیسې پات دفتر باندې دو مساوی سیلری نه وخت لمنفي که دا خو ستاسو درس نه دی خو همداسې زه جدول ځان سره جوړوم انټر مې کلک کړو نو د هر یو کس باقی داری ما ته وښودل دا یو جدول ما جوړ کړو. اوس دا جدول تاسو غواړئ چې ورډ پروګرام ته انتقال شي فقط دې خو ته کلک کړه هماغه جدول ورډ پروګرام ته راغی کړه نغی صحیح شوه راشه څه چلو که جدول بره راشه عنوان ورکا زه لیکم چې ایچ آی کے امپلایز صحیح شوه سیلری ٹیبل ڈبل کلک کا سائز امغٹ کا سیلری ٹیبل فور دا منتھ آف جنوری 2022.
سایز ورته غټول نور تغیرات راوستل غواړي هم کولی شي، خو دې ځینم کیږي سایز غټ کړو ته که نور تغیرات راوستل غواړي، مثلا دا کالم نه اوسي، دا لاندې ځای نه اوسي، ډبل کلک کړه بیرته په دې باندې، ډبل کلک چې وکړه ایکسل پروګرام خلاص شو، دغه نه دی دا کالم، دا بارډر چې دا لږ زیادهسې نږدې کړ ته، داسې دونه غواړم او داسې دونه غواړم، اوس فټ راغی که نه؟ دې خو کلک کړه، هماغه جدول دلته راغی منظم. که دا کالمونه مثلا دا یو کالم وړکی دی، دا بل غټ دی، ډبل کلک کړه په دې باندې، ورته ورور دا کالم لږ زره غټ کړه، ډبل کلک کړه، دا امپلای آی ډي لږ وړوکی کړه، بیخي غټ ځای نیولی دی، او نور شی غواړي نه، بس لاندې کلک کړه، ښایسته خو نه جدول دې جوړ کړو، د ایکسل پروګرام نه دی ورډ پروګرام ته راوست. اوس ایکس ورډ پروګرام کې موږ داسې نه شو کولی داسې فارمولی اټومیټیکلی استعمال کړو، مجبور یم زه دې ته جدا فارمولا استعمال کړم، دې ته جدا فارمولا، لکه څنګه جدا فارمولا ګور، املا ټیبل زه راغلم دلته، یو کالم دوه درې څلور پنځه شپږ، شپږ کالمه ما سره دي، صحیح ده، شپږ کالمه ما جوړ کړو، مخابرې مې بندې کوي، شپږ کالمه ما جوړ کړو، دلته تاسو وګورئ شپږ کالمه شو دلته ما سره، دا ټیبل مې لږ زره داسې ډیزاین هم کړو، امیر امپلای آی ډی، امپلای نیم، پوسټ، او بل مې څه ولیکو، سیلری، اډوانس او بیلنس مې ورته ولیکو. اوس دلته راغلم، یو دوه درې څلور، څلور نفر دي، پنځه نه دي دلته دې لس کې، دا مستر څوک دی؟ دا اسلام دی، وظیفه چی ده؟ مثلا انجینیر دی، سیلری څومره ده؟ مثلا شل زر روپۍ، اډوانس څومره اخیستی؟ زر روپۍ، د دې بیلنس څومره پاتې کیږي؟ دې دپاره موږ ویلو کنه چېرته راځو، انزرټ ته، انزرټ ته چې راغلې دلته راځو، دلته چې راغلی فیلډ ته راځو، فیلډ کې چې دی څه کوو، فارمولا باندې کلک کوو، فارمولی ته چې کلک کوو، فارمولا باندې به کلک وکړي، دلته ګوري لیکلي سم لفټ چې شي کا جمع کا، دا د چپ پیسې، چپ طرف ته پیسې دي که نه، مخکې به سم ابو ویله. اوس داسې ایکسل کې موږ داسې نه شو کولی چې ورته وایي چې دا واخله اول کالم نه منفی کا مثلا، یا د سیلری کالم نه منفی کا اډوانس، دا کار دی کې نه کیږي داسې. نو په دې خاطر موږ ضرورت لرو چې څه وکړو، ایکسل پروګرام خلاص کړو، هلته جدول جوړ کړو. بیا هم که چیرې ته غواړې داغه کې مجبور یو یو نفر جدا جدا جوړ کړو، لکه څنګه ګوره، سم لفټ منفی زر روپۍ، صحیح شوه، زر روپۍ دې اډوانس اخیستې که نه دې اخیستې، اوکې کلک کوه، د سو روپۍ پاتې کیږي سره، ښه زر روپۍ صحیح هغه نه شو، دوه زر روپۍ به راځي ګوره، دلته راشئ فلټه فارمولو ته چې راغلې، سم لفټ منفی دوه زر روپۍ، ځکه زر او شل زره څوک کېږي، یوې زره، یوې زره شل زره د ده معاش دی، ښه نو څو دې منفی کړو، دوه زره دې منفی کړو چې د ده نولس زره روپۍ هلته پاتې شي، دا اوس وګوره، لکه ډېر په مشکله باندې دا کار کولی شي، که چیرې داسې اوسي، دا بیا هغه اوسي، دا چې شی اوسي، اوور ټایم اوسي، اضافه کاری اوسي، بیا ډېر ښایسته جمع کوي، دلته ګوره، هلته راشه فارمولا باندې کلک کړه، فلټه چې راغلې فارمولې ته راشه، ورته سم لفټ، بس دا چپ طرف ته پیسې جمع کوي، نو شل زره معاش دی، زر روپۍ اضافه کاری کړي، څوک کېږي ټولې یوې زر روپۍ، هغه جواب درته ویستو. یعنی بعضې فارمولې ډېرې منظمې راځي، بعضې فارمولې ته مجبور یې چې په هغه کې ډېر مشکله باندې هغه جدول هغه لیست شان جوړ کړي، فارمولې خپله جوړ کړي، خو ایکسل پروګرام کې داسې نه دی چې څه رقم حساب کتاب وغواړي، ایکسل پروګرام کې ډېر پراحتې کولی شي تاسو. نو دې دپاره ما څه وکړو، دغه جدول مې ایکسل پروګرام کې جوړ کړو، دلته مې راوستو، هغه نه وروسته بل موږ سره ټیکس فرام فایل، دا کمانډ ډېر زیات مهم دی. بعضې کسان وایي استاد وایي ما سره یو څو فایل دی، ورډ فایل، یو فایل مې لیکلی د افغانستان په باره کې، صحیح شوه، دونه لیکل مې کړی دي، دې ته مې داسې ډیزاین ورکړی، دا مې بورډ کو، سیو مې کو، دا لاندې لیکل مې واخیستو، دا مې ټول داسې سلیکټ کړو، سلیکټ چیرې کړو، دا مې جسټیفای کړو، کنټرول جی څه کار کوي، جسټیفای کوي، دا مې سیف کړو، کنټرول ایس باندې مې کلک کړو، صحیح شوه، براؤز ته لاړم، ډیسکټاپ کې مې سیف کړو، چا په نامه باندې؟ افغانستان په نامه، دا سیف شو. بل ډاکومنټ مې واخیستو، کنټرول ډبلیو مې کلک کړ، هغه ډاکومنټ مې کلوز کړو، کنټرول ډبلیو چې پر استعمال یې کلوز پر، کنټرول این مې کلک کړ، نوی ډاکومنټ مې واخیستو، ګوردا شارټکټ کې هر پروګرام کې استعمالیږي، سیف، نیو ډاکومنټ، کلوز ډاکومنټ، اوپن ډاکومنټ، پرنټ ډاکومنټ. دلته راغلم، ومې لیکو مثلا ننګرهار، ننګرهار مې ولیکو، ننګرهار په باره کې مې یو فایل جوړ کړو، دا مې ټول سلیکټ کړو، ښه صحیح متوجه اوسې ګور چې دا لږ زر مهم دی، او دلته مې څه چلو کړو، دا مې بورډ کړو، دا مې هم سیف کړو، چا په نه کنټرول ایس مې کلک کړو، براوز کې د چا په نامه باندې، ننګرهار په نامه باندې، په همدې شکل دلته مې ولیکو، بل لغمان مې ولیکو، دا مې هم سیوز کړو، دا ځل راغلمه سیوز مې کړو، براوز ته لاړم، په نامه لغمان په نامه باندې، دا مې سیف. اوس که چیرې ته غواړې دا درې واړه ډاکومنټ یو ځای کوي، تاسو یو کس وایي چې ما سره درې مختلف ورډ فایلونه دي، او دا باید زه یو ځای کړم،
اوپن کې خو هری جدا جدا اوپن کی نو سر رقم چل بو کې لاړ بشي چرته انزرت ته براشي دلته براشي فرام فایل ته انزرت فایل فرام فایل ټیکس فایل فرام فایل پرې بکلک چرته دستا فایل ڈسکٹاپ کے چا پنام افغانستان یو دار اوڑما دا خورا گئے بل صفحہ کے روڑے بل فائل دے وہ دل تراش بیا رش انزرٹا ٹیکس فرام فائل چیر تر استا فائل ڈاکومنٹ کے دے وہ لغمان پنام بانے پدے کلک پدیم چ کلک لغمان دل ترا گئے کرانا گئے بل صفحہ اخلے وہ کنٹرول ڈبلیو کلک کا بل فائل دے چیر تے دے بل فائل میں دل تے دے چا پنام دا ننگرہار پنام بانے ننگرہار دے کنا دس گور ننگرہار لغمان او افغانستان په دې شکل تاسو سو ورډ فایلونه یو ځای کولی شئ کمباین کولی شئ نو هغه نه وروسته دا بیا منظم تاسو پرنټ کړئ که ستاسو په یادو مونږ په انزرټ کې په پیج نمبر کې یو کمانډ وویلې فارمټ پیج نمبر دلته چې راغلو سٹارټ اٹ سٹارټ اٹ مونږ وویل که چیرې ستاسو یو فایل ډاکومنټ اوسي پنځه صفحې اوسي هغه بل ځای کې اوسي او بل فایل د هماغه په سلسله شروع یا هغه جدایي نو نمبر چې ورکوي یو نه پنځو پورې خو هغه فایل شو دلته به تاسو د شپږ نه شروع کوي دا کم حالت کې لکه دغه اوس چې موږ تاسو مثال کار وکړو دغسې حالت کې چې فایلونه ستاسو جدا جدا اوسي بله لاره دا ده رای حل چې تاسو فایلونه ټول یو ځای کې بیا نمبر ورته ورکړئ یو دوه درې څلور پنځه شپږ واته نه دغسې مسلسل نمبر ورکړئ دا دی په دې انزرټ ټاپ کې بل موږ سره اکویشن دی اکویشن څه ته ویل کېږي انګلیسي کې معادلې ته ویل کېږي اکویشن معادلې ته ویل کېږي دیز کې تیار جوړ شوي فارمولې دي موږ سره مثلا که ستاسو په یاد د محمد بن موسی فارمول دا دی کنه دی دا فارمول دی کنه لسم صنف کې تاسو ویل دی کنه او دا فارمول دی که تاسو دا فارمول په کار یوځی کې کتاب شیلې کې کلک کا فارمول ټول خپل مکمل راځي درته پوه شو په خبر باندې کچېری تاسو نور د سی فارمولې په کار دام نوې په کار مثلا یوځی کې تخپل په طبیعت باندې غواړي او فارمولا ولیکي اکویشن ولیکي اکویشن څه تول کېږي معادلې تول کېږي انزرٹ نیو اکویشن پدے کلک اچھا پدے کلک اچھی شے کے زور تم چھ یار لکھم اچھی دلتا گور مختلف سمبول نا دلتا شتری مونگ سرا صحیح شوا زم مثلا دلتا گورا اغم شتری پکے فریکشن کسرو نم شتری مونگ سرا داس گوری پام دی شکل انٹیگرال دے پکے لارج آپریشن فنکشن دی پکے لمیٹ ان لوگارتم داشتا پکے مونگ سرا مثلا زلی کم اچھی شے لکھم لکھم چھ لوگارتم لوگارتم دے قوس کے لکھم لوگارتم د لس په قاعده د لس بیا دغه لیکم ایکوال ټو یو سره وګورې یو ځای کې کتاب کې زه لوګارتم استعمالوم نو ګور راغی لوګارتم د لس په قاعده د لس مصرف کیږي که چیرې یو لوګارتم قاعده ونه لري قاعده څه ده لس ده صحیح دا خو مونږ ویلو که نه نو په دې شکل تاسو دې ځینې معادلې هغه کولی شئ که چیرې ته یو خپل یو ډیزاین جوړ کړی دی هغه غواړې ځان سره سیف کړي په حیث د یو فورمول مثلا دا د نه پوهېږم دا د مربع د دایری فارم هغه دی دایری هغه دی هغه دی فرمول لیکنه کچیر دی که ته مثلا ځان یو فرمول جوړه دی مثال په تر لاړم انزرټ نیو اکویشن مین انتخاب کړي کوم چې او مې لیکه چې لوګاریتم د لس صحیح شوه بیا مې لیکه چې په قاعده د لس مساوي کیږي د یو سره یا مثلا لوګاریتم د سل مې لیکه زر لیکم لوګاریتم د زر په قاعده د لس مساوي کیږي د سو سره درې سره لس سره نه صحیح ده کور ریاضی دی دیاد وطلې ده دا هم چې ولیکه دا ځان سره غواړي سیف کې راځه چیرته انزرټ ته چې راغلې اکویشن ته چې راغلې سیف سلیکشن ټو اکویشن ګالری په دې باندې به کلک وکړي چې په دې کلک د چا په نوم باندې دا فارموله د شیشه ورته هم دا حضرت ولی یو فارمول کشف کړی دی حضرت ولی اکویشن په دې نام باندې فقط اوکے کلک کا اوس دا فارمول هغه شو لکه محمد بن موسی داسې یو فارمول کشف کړی دی اوس که تاسو ته چیرته د حضرت ولی فارمول په کار دلته به راشئ ګورئ دیز کې اوس ګوره دا خو تیار جوړ شوی و خو لاندې چې راشئ دلته تاسو ګورئ حضرت ولی اکویشن په دې کلک کې هماغه فارمول تاسو ته راوړي که چیرې دا وغواړئ ډیلیټ کې کم ځینې ډیلیټ کېږي مخکې موږ لوستی که نه دلته لاړ شئ بلډنګ بلاک اورګنایزر باندې په دې چې د کلک دلته ګوره ګیلري کې چې دی کټګری کې چې دی دا د وخې د ګیلري گیلری کې بتاسو چې انتخاب کې اکویشن اکویشن تر شي اکویشن دا دي کنه دلته حضرت ولی خپل راغلی تاسو ګوره حضرت ولی شتا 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 کنه شتا دا دي حضرت ولی ګور دا ډیلیټ کوته دا فارمولې غلط کشف کړه ډیلیټ باندې کلک کې بس حضرت ولی لاړ وته خبره خلاص شو نو په دې شکل تاسو دې نه استفاده کول شي بل مو سره شي دی سمبول دی سمبول ډیر زیات کم کسان چې کتابونه لیکي هغه پر زیات استعمالي مې وخت کې چې زما خپل فارسی پښتو ټایپنګ زده نه و بیا ما به دې سمبول نه استفاده کول ته براغلم مور سمبول ته
دیز ته بشرا غلم دیز کی به ما چی کولا دا فارسی ټیکس په منتخب ولرته هغه کی به حروف د الف باو الف ب ته دغه پوسټه به ما لیکل کولا الف باو لیکل فارسی لیکل بچز ما ایستنو صحیح دلته خو ستری په کار سو مثلا نارمل ټیکس راشه دا انګلیسی ما انتخاب کړی دا داس ګوره مثلا الف به مې لیکله بیا به مې سین لیکله بیا به لام زما خپله فارسی ټایپنګ یا پښتو ټایپنګ زده نه نو اوس خو ضرورت نشته هغه شیانو ته خو که چیرې تاسو دغسې حالات سره مخامخ کیږئ نو تاسو کولی شئ دېنه استفاده وکړئ بل سمبول څه وخت موږ استعمالو مثال په طور باندې زه یو ځکه زیات اټ استعمالوم اټ سمبول دا خو شته که بل سمبول تا ته پکارې هغه استعمالوي دلته راشه انزرټ سمبول ته مور سمبول ته راشه ښایسته ښایسته سمبول نه دي ټولو کې ښایسته سمبولونه چې دي هغه په ویب ډینګ کې دي مثلا ویب ډینګس دلته راشه وګورئ ویب ډینګس څه شو دقه دی په دې کلک دې کې ښایسته ښایسته سمبولونه دي مثلا چیرته سفر لري اجازه ته پکار دی په دې کلک صحیح ده قیچی دې پکار ده کتاب دې پکار دی یا زه مثلا غواړم د جومات دپاره د دروازې دپاره یو تلیفون عکس هغه کوم په هغه باندې چلیپا وباسم چې کوم کسان جومات ته راځي تلیفون یې بند یا خاموش ګوره سمبول دلته تیار شته یو خدا دې چې نن سبا انټرنیټ ګوګل نه خلک هغه اخلي راځي ګوګل ته ګوګل ته چې راغی لیکي ګوګل مثلا لیکي فون لیکي صحیح شو مثلا لیکم پلیز سایلنٹ یور فون سیل فون په دې مو کلک کړو ګور دې په باره کې تیار جوړ شوي عکسونه شته دا پرنټ کوو په هغې ولګوه یا دا انګلیسي لري که پښتو فارسي څه چي لیکي پکې خو که چیرې ته غواړې چې د سمبول نه استفاده وکړې دا تلیفون دی که نه دا تلیفون خو څوک ځان سره نه ګرځوي خو هغه نور واړه تلیفون نه وګورل ته د واړه تلیفونونو عکس هم شته اتمان ما سره شته دیز دغه دی دغه دی دا هم کلک کړو خو دا هم نه دی خو خیر دا به ورته واخلو دغه انزرټ مې کلک کړو انزرټ چې دې کلک کړو دا سلیکټ کړه سي سلیکټ دې کړو دیز نه سایز زیات کړه سایز څومره غواړې زه تم چې 200 غواړم 200 سایز یې غټ شو اوس هم وړکی دی سلیکټ کړه نور هم دیزنه غټ کړه سایز یې داسې سایز غټ کړه دلته کلک کنټرول ای ورته مینس ته راوړه مینس ته راغی که رانغی صفحه دې صحیح نه ده صفحه به داسې چلو کې انزرټ ته به لاړ شي او لیاوټ لیاوټ چې راغلی ته پیج څه غواړم لینډسکیپ شي په دې شکل باندې بیا هم دا څه کړه لږ نور هم سایز غټ کړه چې غټ صفحه ونیسي مکمله اوس صحیح شو اوس بس چلو کې را به شي انزرټ انزرټ یو دوه نه داسې تیر به پیر رسم کې چور خبرې مکمل بند دي دې ته بس چلو کې دیجنه آوټلاین ته به راشي رنګ خو به اول سور واخلی شي معلوم شي دا خبره ډېره جدیده دلته راځم راغلم ویټ کې مې دغه ویټ ته واخس قدام وړکۍ اندازې مور لاین ته راځه دیجنه ویټ څه کړه ویټ د کومه دی ویټ د دونه دی زه تم شي دا شل کا دا اوس صحیح دی کلوز کړه د بل کاپي وباسه کنټرول باندې کاپي وستل کیږي که نه کنټرول مې واخس بل کاپي مې ورته وستله همدا کاپي چې د وستل ته راشه دا روټیټ کا کم طرف ته هورزنټل روټیټ کې ایک ورټیکل ورټیکل ورته دا اوس وګوره دا به پرنټ کې رنګه او دا دروازې مخ سره ولګې نو که څوک پوهیږي په اشاره باندې خو بس همدغه اشاره ته تلیفون دې بند کړه صحیح ده سمبول کم ځای کې موږ استعمالو دا قصې حالاتو کې داسې له سمبول څخه استفاده کوئ ورپسې موږ سره انزرټ ټاپ ختم شو په خیر سره بل ټاپ چې موږ سره دی هغه ډرا ټاپ دی ډرا ټاپ چې دی دا زیاتره نه سن 2019 آفس کې تاسو وګورئ دا نشته دی شپاړس کې نشته دیارلس کې نشته یو چې رسمه لکه د ماشومان غوندې په دې کلک خو دا څوک نه استعمالوي زیات صحیح ده سمبول دې پکار شکل دې پکار دا اوس وګوره هلته ښایسته ښایسته شکل نشته خو بیا هم که چیرې ډرا کوي مثلا دلته وګوره یو لاین ډرا کوي دې باندې سلیکټ کیږي هغه کوم شکل چې تا ابجیکټ ډرا کړی رنګ ورته ورکوي داس ګوره نو دونه مهم نه دی په دې خاطر موږ په دې باندې خبرې نه کوو راځو اصلي درس ته ډیزاین ته راځو ډرا تاسو خپله کار وکړئ کمځي کې سوال به ما سره شریک رنګ او پنسل چې دا د ماشومانو کار دی که نه په دې خاطر باندې تیری ګوتری ډیزاین ته چې راغلو یو لیکل لیکلی دی یو ټیکس جوړ کړی دی تی کې بلټ موږ سره ډیزاین نه دی ګوره ډاکومنټ فارمیټنګ که خپل ډاکومنټ ته غواړې فارمټ ورکې جوړ تیار جوړ شوي فارمټونه مثلا دلته مولی که افغانستان دا مې بولډ هم کو او وخی دا مې بولډ کو سایز مې غټ کوتا اوس ته دیز کې کم غواړې دا لیکل ته کم اسې ډیزاین ورکې دا ډیزاین خوښ دی بدلېږي که نه بدلېږي زما لیکل دا ګور عموما ټول که تصویر یې پکې که آبجیکټ یې پکې که لیکلي که عنوان یې ټول بدلېږي مثلا ما دا خوښ کړه څه ګور دا ډیزاین بند یا مثلا دې لیکل ته ما رنګ ورکړه هم ته لاړم دغسې رنګ ورته ورکې دا رنګ ورته انتخاب کړو اوس که دا ته سلیکټ کېدای شي هغه ته ډیزاین ته چې راغلی کم رنګ دې خوښېږي
داسې رنگ د خوښیږي، داسې رنگ د خوښیږي، داسې رنگ د خوښیږي. اوس ګوره دې ته ما هیډنګ نه دی ورکړی، دا مې سلک راغلم ته زه هیډنګ ون ورکوم. اوس ګوره داسې لاین اتوماتیکلی راغی، ولې لاین راغی؟ ځکه چې ډیزاین کې مونږ دا ډیزاین انتخاب کړی. که چیرې دا انتخاب کې لاین به بل رقم شي، وشو که نه، لیکل هم بدل شو، هر څه بدل شو. او که چیرې ته داسې یو ډیزاین خوښ کړې او هغه غواړې دایمي سیف کې، هغه دپاره مونږ سره بیا آپشن شته. دی ګوره سیف از ا نیو سټایل لکه مخکې چې مونږ ولوست. او که چیرې ته غواړې چې صرف رنگ یې بدلوم، راځه دلته رنگ یې داسې غواړې، مثلا کومه سي رنگ غواړې، هماغه رنگ باندې رنگ باندې کلک، رنگ مکمل څه کیږي، بدلېږي. که تنا فونټ یې بدلول غواړې، لیکل لیکل دې دغسې شکل ته واوړي، دا مې نه دی خوښ، مثلا زه غواړم دې شکل ته واوړي، ګوره اوړي که نه اوړي، بدلېږي، را بدلېږي. او تیمس چې دي، دا چې دي هم د لیکلو دپاره دي، هم د تصویرانو دپاره دي، د ټول عموماً دا بدلې. ګوره که ابجکټ درسره یي، که هر شي، دا عموماً ستا د د ډاکومنټ شکل بدلی. لکه تاسو په موبایل کې تیمز لرئ، چې بل تیمز انتخاب کړي، د هغه باندې تصویر هم بدلېږي، مینوګانو رنګونه هم بدلېږي، ټول شیان بدلېږي، ډاکومنټ هر څه بدلېږي. دا اوس وګوره مختلف تیمونه دي، زیات دا څوک نه استعمال، یعنی زما به پردون وخت کې چې کمپیوټر سره زه بلد یم، یوه ورځ مې نه پیدېږي چې ما دې نه استفاده کړي، دونه زیات په درد نه خوري. بل پاراګراف سپیسنګ دی، که غواړې پاراګراف سپیسنګ مونږ دلته لوستی وو، انزلته چې راشي دلته څوک ګورئ، دلته سپیسنګ مونږ وایي، لاین سپیسنګ هم شته، پاراګراف سپیسنګ هم شته، مونږ لوستی وو. ځکه که غواړې پاراګراف ته خپل سپیس ورکړي، صحیح ده، دې پراپرټیز کې وکړه، دلته چې راشي پاراګراف ته، دې ځکه مونږ ویلو چې مخکې غواړې سپیس ورکړي، وروسته غواړې سپیس، دا دلته مونږ سره شته. لیاوټ ډیزاین ته چې راشي وګورئ، سره هم سپیس ورکړي، په دغه شکل باندې ګوره، فاصله کمه کړه، لږ زر فاصله زیاته، که بیخي فاصله زیاته ول غواړي، دا اوس وګورئ، نو پاراګراف سپیس، ګوره سپیس ختم کټول، صحیح ده. که غواړې چې نه خپل په طبیعت سپیس ورکړي، کسټم پاراګراف سپیسنګ باندې کلیک کړه، دلته راشه څومره سپیس ورته ورکړي، ګوره پاراګراف پوزیشن دې سره کمی، لیفټ خواته څومره فاصله ورکړي پاراګراف ترې، اوکې کلیک کړه، لیفټ خواته فاصله ورکول شو. فقط چې لږ زره انګلیسي دې زده، نور خپل پې پوهېږي، دلته راځه ګوره، رایټ خواته څومره فاصله ورکړي. غواړې چې مثلا ستا پر اول پاراګراف هینګینګ شي، مونږ لوستی وو که نه، کنه ته وایې چې نه اول لاین دې دننه راشي، د پاراګراف ګوره، د هر یو پاراګراف اول لاین دننه راغی، دا مونږ هلته لوستی وو، دلته بیا تکراري راغلي دي، صحیح شوه. نو افیکټس چې دي، دا زیاتره مونږ د هغه دپاره استعمالو، شیپونو دپاره استعمالو. زه راغلم، یو شیپ مې واخیست، دا لیکل مې سلیکټ کړو، ډیلیټ مې کړو، او دې ځکه مې سټایل څه واخیستو، سټایل مې ورته دا بیخي نه ډاکومنټ مې بند کړو، نوی ډاکومنټ مې واخیست، یو شیپ مې رسم کړو، راغلم دې ځکه مثلا داغسې یو شیپ مې رسم کړو، دا شیپ مې رسم کړو، او دې کې مې لیکل هم کړو، ومې لیک مثلا رایټ کلک ایڈ ټیکسٹ باندې مې کلک، ایچ آی کی مې لیک، بورډ مکساج مې ورته غټ کړ. داسې اوس که چیرې ته غواړې دا شیپ بدل را بدل شي، ډیزاین ته چې راغلې، افیکټ ته راشوته، دا داسې غواړې، ګورې بدلېږي که نه بدلېږي، مختلف شیپونه دي، افیکټونه دي ستاسو د شیپ لپاره، کوم ډیزاین چې ستا خوښ هم هغه ورته انتخاب، صحیح شوه. که چیرې تا یو ډیزاین هغه کړی او ته غواړې چې دا دایمي استفاده شي، سیټ از ډیفالټ، هماغه سټایل به دایمي بیا استعمالیږي. مونږ مخکې هم دې باره کې خبرې کړې، اصلي خبر د واټر مارک ده، داسې خوش گپ شپ ټول. واټر مارک څه دپاره استعمالیږي؟ زیاتره کسان چې کله کتاب ولیکي، په دې خاطر باندې چې دا کتاب څوک غلا نه کړي، خپل په نوم باندې هغه نه کړي، څه چل کوي، دا لیکل دي، دا اخلي سیف کوي، پی ڈی ایف کې خودې دي، لیکلو لاندې یا خپل ټلیفون نمبر لیکي، یا خپل د ادارې نوم لیکي، یا خپل نوم لیکي، چې خلک پوښتنه دا چا لیکلی، خیره شکل باندې د خیره شکل لیکلو راوستل ته واټر مارک وایي، صحیح ده. لکه یو شی چې اوبو کې وغورځېږي، رنګ یې لاړ شي. دا ډاکومنټ مې منظم کړ، لږ زره دلته راغلم، بار بار صفې ته راغلم، دې ځکه مې ورته ولیکي چې مثلا بیسک فنډمنټلز آف کمپیوټر، د کمپیوټر ابتدایي اساسات، صحیح شوه. اوس دا لیکل ما کړی دي، زه غواړم چې د هر یو صفې لاندې زما نوم راشي، زما نمبر هم راشي، لاړ به شي ډیزاین ته چې راغلی، واټر مارک ته چې راغلی، دلته تیار جوړ شي واټر مارک هم شته. مثلا بعضې کسان یو مهم اسناد دي چاته لیږي، په دې خاطر چې دا کس پوه شي دا اسناد مهم دي، محرم دي، بل چاته ورنه کړي، دا واټر مارک اخلي، کانفیډینشل، ان دا اسناد محرم دي. اوس وګوره هر یو ډاکومنټ کې چې راغلی، کانفیډینشل، کانفیډینشل. نو دا اسناد چې کله چالاسته اداره کې وغورځېږي، که کارمند شي، که بل کس اوسي، هغه سره ډېر احتیاط کوي، دا پوهېږي چې دا اسناد مهم دي، ډېر په احتیاط سره ساتي، صحیح شوه. که ته وایې نه دا مې نه خوښېږي،
ڈو ناٹ کاپی. یو سوک یو نوٹ جوڑ کړی دی بل سوک حق نه لري چې دا کاپی وباسي. نو دلته چی راغی؟ ڈو ناٹ کاپی راغی ورته. نو دا دې تاسو وکتل دلته راغی ڈو ناٹ کاپی ڈو ناٹ کاپی. اوس ته وایي چې یاره دا څه شی دی ڈو ناٹ کاپی؟ زه خپل نوم لیکم پکې. راځه دلته چې راغلی ګوره یو کمانډ یې په نوم دو کسٹم واٹر مارک. زه خپل په کسٹم هر هغه کار چې ته په خپل طبیعتو کې هغه د کسٹم ولیکي. صحیح شو. په دې مې کلک چې راغلی څه شی لیکي وروره دلته ڈو ناٹ کاپی لیکل شوی نه لرې که ڈو ناٹ کاپی څه شی دی؟ ڈو ناٹ کاپی لیکم چې لیکم مثلا پریپیرڈ بائی دغه نه وروسته لیکم محمد اسلام ایم اسلام دا لیکم غواړم دا لیکل راشي ارزی ښه دا لیکل غواړی وو اپلای کلک اوس شي راغی پریپیرڈ بائی محمد اسلام صاحب صاحب یعنی دا نوٹ د چا په واسطه به نامه در شوی دی هر یو صفحه کې ستا نوم راغی. صحیح شوه. حتی که غواړی خپل نمبر دې ولیکي که نه نو دلته راشه کسٹم ته چې راغلی ډاش ولیکه ورته خپل نمبر دې ولیکه که مستقیم خپل نمبر لیکي هم مشکل نشته دی. ښه لیکل لینگویج خدا د انګلیسي وه په دې خاطر انګلیسي که چیرې ته غواړې فارسي نور شیان لیکل کې دې ځینې انتخاب ولی شي ډایرکټ لیکل هم کولی شي. صحیح شوه. یا مثلا ومې لیکه چې کمپیوټر نوټس کمپیوټر نوټس دا ورته لیکم اپلای دا دې راغی کمپیوټر نوټس. ښه رنګ څه رقم غواړې ورته رنګ غواړم دقسې رنګ وسي اپلای کلک داسې رنګ راسي. که چیرې ته غواړې چې نه سایز دې لیکلو سره رقم وسي دو نه وسي لیکل واړه شو. که غواړې سایز بیخي زیات شي ورته چې سلفي سره که اپلای کلک سایز غټ شو. دا اوس ګوره ډایګنال غوندې لیکل شوي دا لیکل داسې هورزنټل غواړم داسې افقي یا عمودي یا افقي دا اوس ګوره په دې شکل باندې راغلی لیکل ګورې داسې زه تم چې نه ډایګنال وسي. او که چیرې ته غواړې چې رنګ یې تیز شي اوس ګوره سیمی ټرانسپیرنټ دی تم رنګ یې تیز کا مکمل رنګ یې تیز شو په دې کلک. بعضې کسان وایي چې زه غواړم تصویر راوړم د دې لاندې د خپل دفتر لوګو راوړم. مثلا ما یو نوټ جوړ کړی د خپل پانتون لوګو هلته غواړم چې د دې هر صفحه کې راشي چې د پانتون د کمپاین دپاره چې خلک پوه شي دا نوټ کم پانتون جوړ کړی دی. بیا به څه شی کوئ؟ بیا به داسې چالو کوي چې دا ډاکومنټ بند کوي نوی ډاکومنټ به واخلئ نوی ډاکومنټ هم چې واغستو را به شي چیرته وایي هلته خو رښتیا وایي وکنه نو هغه ځای کې پکچر وکنه پکچر شته که نه پکې دلته راشئ ډیزاین ته چې راغلی واټر مارک ته پر کسٹم واټر مارک ته چې راغلی دې ځای کې پکچر شته دی که نه نو زما پام نه و پکچر باندې کلک وکوي آفلاین ته لاړ شو ته زه یو پکچر راوړم. صحیح شوه. کم ځای کې دی مثلا زه غواړم چې د هغه لوګو راوړم سورته د کانټینینټل لوګو راوړم دې ځای کې. صحیح شوه. دې ځای کې کم ځای کې د کانټینینټل لوګو دا د کانټینټل یا طلوع آفتاب پانتون هغه راوړم دا مې راوست پانتون لوګو اپلای اوس وګورئ تاسو هر یو صفحه کې د طلوع آفتاب پانتون لوګو راغلی کنه راغلی. بعضې کتابونه به تاسو کتلي نوټونه کم پانتون څوک شي جوړ کړي بیا خپل د پانتون هغه ورته راوړي هلته نوم راوړي د کمپاین په خاطر باندې. بلې آفرین. بعضې نسخې کې لیدلي او لوګو یې لاندې په کې نسخه ډیزاین کې لاندې واټر مارک کې دا راوړي پکې. اوس که چیرې زه وغواړم لکه دا واټر مارک چې تاسو ګورئ دغسې یو واټر مارک ځان دپاره جوړ کړم او دلته دایمي سیف شي یعنی په دې معنا دغه لوګو د طلوع آفتاب پانتون چې ده دا زه غواړم دایمي از ا واټر مارک دلته بلټ ان واټر مارک دلته ما سره سیف شي او هر وخت چې زه وغواړم دغه څخه استفاده وکړم په دې کلک کړم هغه ماته از ا واټر مارک زما په ډاکومنټ کې اډ شي. دې دپاره به څه چل کوئ؟ زه دا ډاکومنټ مکمل کلوز کوم نوی ډاکومنټ اخلم لاړ به شي انزرټ ته. کچیر تاسو پکچری هغه انزرټ کې ډاکومنټ کې کچیر تاسو ټیکس غواړی هغه ټیکس په منظم ډیزاین کې نو زه پکچر غواړم را بشي پکچر ته دس ډیوایس په انتخاب کوي تصویر تاسو چیرته دی زما مثلا دا تصویر دی تصویر مې چې کله انتخاب کو دغه نه وروسته په تصویر به ډبل کلک وکړي را بشي رب ټیکس باندې به کلک کوئ دلته به تاسو بیهایند ټیکس انتخاب کوي. که چیرې مو دا انتخاب نه کو تاسو ډېر مشکلاتو سره مخامخ کیږي. مثلا ستاسو تصویر دلته دی چې کله تاسو دا سیو از واټر مارک کوي نو بیا چې کله تاسو ډاکومنټ کې دا انزرټ کوئ تر دیز پورې لیکل ستاسو نه کیږي لیکل به دیز نه وروسته ستاسو شروع کیږي. نو په دې خاطر څه چل به وکړئ تاسو دا رب ټیکس کې به تاسو بیهایند ټیکس انتخاب کوئ دغه نه وروسته به څه چل وکړئ دا به سلیکټ آل کوئ که سایز یې غټوئ هم مشکل نشته سایز ورته غټ کوئ د دې پکچر سایز ما څه کو غټ مې کو دونه سایز مې غټ کو دا اوس څه کوم سلیکټ کوم چې سلیکټ مې کړ لاړ به شي ډیزاین ته ډیزاین ته چې راغلی واټر مارک ته به راشي او سیف سلیکشن ټو واټر مارک ګیلری باندې به کلک کړئ. د چا په نامه باندې سیف کړئ زه ورته یم چې د طلوع
ای افتاب یونیورسٹی پنامہ بانے تلے افتاب پنامہ بانے نام سیف کو اوکے میں کلک وہ زس چل کم نوے ڈاکومنٹ اخلم نوے ڈاکومنٹ میں واغ سدل تم لکھ لوکڑو کچیر تاستا اغا واٹر مارک بکاری نلاڑ بشی ڈیزائن تا ڈیزائن تا چراغ دے واٹر مارک تا بلاشی نتا سو گوری اغا واٹر مارک دلتا من سر صرف شوی پنن دو تلوی افتاب پنام بنے چکل پا دیز کلک کما اٹومیٹکلی اغا واٹر مارک زما پا دی ڈاکومنٹ کسی کی گی اٹ کی گی نو پا دی شکل تا سو کولی شی پا ورڈ پروگرام کے زان دو پارا یو واٹر مارک جوڑ کے چی دا غس خطا سو پا دائمی شکل استفادہ ہو کئی نو کچیر تاسو غواړی دا بیرته ڈیلیٹ کی لاړ بشی دلته وګورئ موږ سره اما کم واټر مارک جوړ شوی پاندې و رائټ کلک وکړئ پدیم چې رائټ کلک ڈیلیٹ اورګنایز اینڈ ڈیلیٹ ته بلاړ شي او همدغه واټر مارک تاسو جوړ کړی پدې بکلک کی او ڈیلیٹ باندې بکلک کی یس انتخاب کړئ کلوز کړه دا صفحه اوس تاسو راشه وګورئ اخستاس واټر مارک دلته موږ سره نشته دی نو دا زمونږ د نن ورځې درس